بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج جمعے کا دن ہے، 12 ربیع الاول بھی ہے۔ پچھلے دنوں جس مسجد مدرسے میں بلاسٹ ہوا تھا، دھماکہ ہوا تھا، جو بچے شہید ہوئے تھے اور کچھ زخمی تھے، ان زخمیوں کے لیے اور جو مزید وہاں پہ طالب علم تھے پڑھنے والے، ان کے لیے آج دن کا کھانا ہم لے کے آئے ہیں ایک ڈونر کی مدد سے۔ دستور خدمت، منشور خدمت، دستور خدمت، منشور خدمت، یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت، یہ سب سے نرالہ ہے منشور خدمت، یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت، یہ سب سے نرالہ ہے منشور خدمت۔ درخشاں ستارے ہیں خدمت کے پیکر، یہ عزم و شجاعت محبت کے پیکر، یہ جو ہوتے مسلسل کے ٹھہرے سپاہی، صداقت دیانت امانت کے پیکر، یہ جو ہوتے۔ یا شہداء پرا، یا زخمیان پرا، یا نور مدد کئی پروردگار، یا رما خپل پاک دربار کی دس قبول کا، څنګه چې د ابراهیم علیه السلام قربانۍ ته قبول کړې، ای الله څنګه چې د ابراهیم الله قربانۍ ته قبول کړې، داسې قبول کړه، ای الله پاک دې ته برکتونه ورکړه، د دې خلک چې څومره تعاون کوي، ای الله دې تعاون خپل پاک دربار کې قبول او منظور کړه۔ او تا ویلې ده خپل کلام کې، ان تنصر الله ینصركم، چې تاسو د الله دین مدد کوئ، خدای به ستاسو مدد کوي، ای الله دې نه غټ مدد به څه کېدی شي، ستا دین علماء سره طلباء سره کوم خلک مدد کوي، دوی سره خپل خصوصي مدد نه وکړي، زموږ فقیران دعاګانې قبول کړه۔